ضرور ته پوس کړ دی کو سړی ودس کی او بازي دمو ته دوزه لوبو اچي او دوا بازي دریز لوینځي او بازي یو زلوینځي نه دسه مختلفو کی نو دسه ودس کی کړي کی لکه ودس خو دسه کیږي چې سړی دریز لندمو ته بو اچي یا دوزه لورته واچي یا یو یو زلو اچي نو دسه ودس کیږي چې سړی یو اندام اوس مثلا مخې دریز لوینځو پہلا سونه دوزل وینزل بیخ پی یوزل وغی تو بوا چلی نای دسی او دس دا سیده کنه دی جواب مختصر دی خبری دانه چی باز علماء دی تا مکروه ویلی دی علماء دی فقی چی کم دی ناقی باز علماء اغا مکروه کرده دی و چی اندامونو یا خوب دوزل وینزی و یا به دریزل وینزی و یا به یو یوزل دا چی یو اندام دوزل وینزی یا دریزل وینزی بل یوزل وینزی نو په دې کې څه راځي اختلاف راځي د اندامونو نو دا دې وجه نه هغې وي چې دا اودس مکرو کیږي په دې باندې لیکن صحیح خبره او راځي خول په دې کې دا دی چې نه مکرو کیږي رسول صلی اللہ علیہ وسلم نه دا طریقه هم ثابت ده رسول صلی اللہ علیہ وسلم نه دا طریقه هم ثابت ده چې رسول صلی اللہ علیہ وسلم بخ درې ځلې ځلې دي لاسونه دوه ځلې ځلې دي خپې یو ځلې ځلې دي خو افضله خبره او بهتره دا ده چې کله سړی په دې طریقه باندې عمل کوي او کله په دې بله طریقه باندې عمل کوي چې ترتیب سره اودس کوي نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم چې کله دا کار کړی دی نو دی په نیت د جواز باندې کړی دی په نیت د جواز باندې کړی دی نو معلومه شوه دا خبره چې دا کار هم جایز دی که چا وکړو نو په دې کې انشاءالله څه حرج نشته دی والله اعلم.